درور وی چی په تیر شوی سوالونو جوابونو کې تاسو را تپوس شوی د سجده سهو او بارک د امام سره چې مقتدی ولاړ او باغی کوي تا هغه حالات بیان کړو په ترتیب سره او الحمدلله دا غینه ډیرو ملګرو ته فائدہ ورسېده. بیا ما ته خبر را ورسېدو رابطې وکړي چې هغه ډیر اسانی سره هغه ټول کیفیت پای کې راجمع شو. نو ډیرو ملګرو ځان سره لیکلي هم دي او بیا مخې ته ملګرو ته بیان کړي هم دي. خو دا مسله چې ویته په هغې کې ویلي دي چې که امام مخکې سجده سهو د سلام ګرځول نه مخکې ولګي او که امام سجده سهو د سلام ګرځول نه بعد ولګي نو دغه حالات موږ ته بیان کړه چې کم وخت کې به سجده سهو د سلام نه مخکې او په کم وخت کې به وروسته یې. دا ښکلی سوال دی. الجواب بعض علما دا وایي بعض علما وایي سجده به همیشه سجده سهو به همیشه د سلام نه بعد ګرځي او په هغو کې اقا حدیثونه ذکر کړي کوم چې بهته زه اوس ذکر کوم. وګورو دې حدیث کې راغلي چې رسول الله سجده سهو کړه کړې ده سلام نه بعد. او بعض علما دا وایي وایي سجده سهو به همیشه د سلام نه مخکې کېده دوه سجدې بیا به سلام ګرځي. دوم یو دلیل بیانوي حالانکه دلیل د دوی هم صحیح دی د دوی هم صحیح دی خو دا خبره د دوی کمزوري ده چې همیشه دیسې ده همیشه دیسې ده بلکې دا حدیثونه به راجمع کړي نو کوم حالات چې له دینه راوځي هغه به مسلمانانو ته بیان کړي. که دیسې وشي دیسې به کوي که دیسې وشي نو دیسې به کوي په دې ورسېدی که نه. نو اوس دې ته راځو چې سجده سهو به د سلام نه مخکې کله لګي او د هغې طریقه دا ده چې دوه سجدې به وکړي کوم چې د رکات دي خپلې بیا به کښېني په تشهد باندې تحیات به پوره ووي تشهد به ووي درود به ووي دعاګانې به وغواړي بیا به څه وکړي بیا به دوه سجدې ولګي بیا چې راپاسې دي بس سلام به وګرځي بیا تحیات نشتي وري او نه بیا درود شتي او نه بل څه ذکر شتي. دا طریقه شو. خو دا کله اولنی حال اولنی چې کله په مانځه کې کمی راشي په مانځه کې کمی راشي دا خبره ساتي چې د سهو د څه لپاره ده په مانځه کې کمی راشي زیاتې راشي شک راشي خو دا ټول په هېره سره قصدن که اوس یو سړی کمی کوي د دې لمونځ د سره کېږي نه سجده سهو کوو زر سجده سهو کوي هم نه کېږي خو که یو سړی قصدن شپږ رکاته لمونځ کوي د مازدیګر ده سجده سهو به د دې لپاره کار وکړي نه کېږي د لمونځ نه دا ټول هغه څه لپاره دي چې خطا شي سهو خطا ته وایي په مانځه کې کمی راشي لکه یو سړی نه اولنی تشهد پاتې شو لنډه قاعده یا د یو کس مثال کې سبحان رب العظیم پاتې شو دا واجب دی یا مثال کې سبحان رب العلی دی پاتې شو یا یو تکبیر ته پاتې شو د تکبیر تحریمین علاوه نو دی به اوس څه کوي سجده سهو به کله کوي د سلام نه مخکې. په دې باندې دلیل دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په مانځه کې دا لنډه قاعده پرېښود او پاسېدو نو صحابه کرامو تسبیح وي سبحان الله وي رسول سم بیا واپس رانغی او دا خبره مې یاد ساتي چې د لنډې قاعدې نه پاسېدې قرت ته شروع کړو بیا واپس راتله حرام دي بیا مونځ پوره کې. فلما قضا صلاته وي کله چې مونځ ختم کو وانتظر الناس تسلیمه او خلکو انتظار کو چې رسول سم به اوس سلام وګرځي تکبیر وي سجدې ولګو بیا راپاسې بیا سجدې ولګو بیا سلام وګرځو نو دا دلیل شو چې مانځه کې کمی راشي سجده سهو به د سلام نه مخکې. دویم حال چې کله شک راشي چې دا دوه رکاته وو که درې وو خو یو طرف ته هم ترجیح نه ده یعنی دوه دي که درې دي هېڅ پته نشتې دوه دي که درې دي رسول سم دا طریقه ښوولې ده چې دوه شو ځکه چې دا کم یقیني دی او زیاتي څه دی دا شکی دی خو دا خبره یاد ساتئ چې د دې سړي شک راغلی دی او یو طرف ته ترجیح نه ځي دوه دي که درې دي یاره یو شان په دواړو کې شکي یم موږ ته صحیح شو دغه کم باندې عمل وکړه او سلام ګرځولو نه مخکې به څه وکړي سجده سهو به ولګي. په دې باندې دلیل په صحیح مسلم کې دی رسول صلی الله علیه وسلم شک احدکم فی صلاته تاسو کې چې سړی مانځه کې شکي شي څلورې کړې که درې کړې دي شک ته خو غزار کړي اکم چې یقیني دی په هغې دې عمل وکړي ثم يسجد سجدتين قبل ان يسلم ندوا حالات شو وسرزو سجدة سهو بعد السلام نبات كلا كي او دغه طریقه ده ده يدو خو سجدي دي كم چې منزه دي رکات ابو کی بیا تحيات به پوره وي تشهود درود دعاګانی پوری بوړي بیا سلام وګرځي
تا طریقه گره نشتی دا پا صحیح حدیث کی نیر آگری چه نم التحیات بوه یا یو طرف تا با سلام وگر زیده نشتی دوانو طرفون تا با سلام وگر دوانو تا او بیا با دو سجده اوکی بیا چرا پاسی بیا با سوکی بیا با سلام وگر بیا گره التحیات نشتی ندائی طریقه شو خو کل با دیسی کو چه کل پا منزکی زیاده رایش لکه یو سلی پا یو رکات کی دو رکوگانی و لگولی یو سڑی پا یو رکات کی دری سجدی اکڑی یو سڑی پینزم رکات تا پاسی بیاو ترا یاد شو دے بسی جسا ہو کلا کئی سلام گرزولنا بعد دلیل پا غیبانی دارے چھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دماس پخین منزو کو او پینزم رکات تا پاسی صحابہ کرام ہوتو یا رسول اللہ تا پینزم رکات تا اکڑ وی قبلی تا مخ کو ثم سجد سجدتینی ثم سلم دو سجدی اکڑ بے سلام وگرزو نمک کی خوش سلام گرزو لے دے وہ سیدہ بیا دو سجدی رسجدی سوکڑ بے سلام وگرزو دقشان یو پیر منزو کو نو دو رکاتونو نو رسطے سلام وگرزو او بے رسول سم چرتا لہا کورت صحابہ کرام دیر در رسول سم عدب و احترام بے کو سویلے منو شجی رسول دو رکاتو کو بل پا وقت کی وحی رکو زیدہ نو دے باس صحابہ کرام باز تو کتو جرکا خو یو پا کیو چه اغتا ذولیدین ویلے کی اگدوک دل سونن اغتا ذولیدین ویلے دول سونن خواهن حلال پا رسول سم پس وفی القوم ابو بکر و عمر وی پا قوم ابو بکر و عمر ناسو فهابا اگو رسول سم سر خبری نیشوی کولے بد تلاس ریزت تلاس حلال رسول سم تورو تکی رسول تاس ورکا تکڑی رسول سم راغی تا پوسو کی امات ورکا تکڑی یو یا رسول تاس ورکا تکڑی دا دو رکاتا اکڑو بے سلام وگرزو بے دو سجدی ولو گلو بے سلام وگرزو خسوال دا رسول سن پا منزل کی کمی کرنے کی زیادہ اکڑے سنگے زیادہ اکڑے سلامی وگرزو کمی ندے زیادہ دے دا کمی کی خومنگوی چیز سلام دا مخ کی با سجد سا ہوکے نو باز رونو پا دی حدیث نپوی گی لیکن دی سوچ کسی چیز دا رسول سن کمی کرنے دا کمی ندے دا سرے زیادہ دے دا زیادہ سلام گرزو لے خوننے اور دا زیادہ پورا التحیات و تشہود دے خوننے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورا کلو سلامی وگرزو دویم حال چی پاگی کبا سجد سہو دا سلام نبادی چی کر انسان پا منزل کی شکیش سلو جی شکی مسئلہ خمک کی بیان شو ندی آگا فرق شکیشو چی دری مکڑی کسلور مکڑی یو طرف تے ترجیو ندی پدی مسلم مطمئن دے چی دا شیویلی اگر اولنی سڑی گرے شک جیسی رہے چی دوانو طرف تا برابر دے دوانو طرف تا برابر ندے یو طرف تا یقین دے چیر دیسی شوی دے دیسی بھئی نو دے با سجد سہو کلا کئی دا سلام نباد پا دے بانی دلیل لے پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی اذا شک حدو کن فی صلاتے تاسو کی جو سڑے پا منزل کی شکی شی آغا کار دیو کی اللذی یرا انہو صواب نو بس دغدی پورے کی ثم لیسلم ثم یسجد سجدتین بیدی سلام ہو کرزی بیدی دو سجدی ہو کی دیو رسیدی که کمی دیو کو نو سجده با دا سلام نمخ کی که زیاده دیو کو سجده دا سلام نباد دا که شکی شوی او دوانو طرف تا شک یو شانو ویل سلام نمخ کی دا که شکی شوی یو طرف تا دی ترجیت لا بل طرف تا شک دی نو سجده کم زیگی دا سلام نباد دا خبر ختم شو او سانی مسئلی دی او دا مگنی ایدو واللہ عالم سجده سهو دا دا پرز منزد پارم دا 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 نفلی منزد پارم دا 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 سنتو دا پارم دا چیگه چی پا دا سنتو کم تا خطا کی نداغی دا پارم دا شو سجده سهو دی دا پار دا چی دا خطا پا دی سر ختمش خطا دی سر مافش اگر دا دو سجدوس تا اغزه ونی وکم کمی چی تا نداغی رو اغیر پورا کو کم زیادی چی دا نشو اغیر برابر شو دا سوال مانی اوپر مخی میشه او دا دی عوامو تا چا دا مسئلہ خولی دا دیسی چی پینزم رکات تا پاسی دی او تا تا پتو جو پینزم تا پاسی اوس اس رشپگم موکا لکا خق قصدن امدنی پورا کا دا عقلیم نمانی خدا غلط طریقہ دا کہنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث موی چھو تا پتہ ہو لگی پینزم رکاتے کڑے سے چلیو کو
سجده سو وکړه شپږه مې وکړه شپږه مې نه دی کړې. نو یو سړي ته پته ولګ چې زه اوس ولاړم پنځم رکعت یو خطا دی زه اوس ولاړم الحمدلله رب پته نشته ما یو کس وی سبحان الله ته ګورې په پنځم رکعت اوس ما پته ولګ چې پنځه بیا مو لاله کوي زه او سید الله ویلي سلو خو زه پنځه کوم رسول سم ویلي سلو ده ته قصد نه مدنه کړه ټول مونځ دې خرابې. نو چې پنځم رکعت ته پاسې دی او دته پته ولګې چې زه زما زیاتی دی په قضیه به کینې او دغه به ووی ده تشهد التحیات دا به ووی او بیا به سه چل وکې سجده به کله لګې سلام به وګرځې بیا به څه وکې بیا به دوه سجدې ولګې او بیا به سلام وګرځې. او که امام نه کینی لکه اوس داسې امام چې سړی له فتحه ورکې او پنځم رکعت کې دی نه کینی نو مقتدی به تابعداری کوي که نه به کوي؟ نه به کوي. ولې به کوي تابعداری؟ په باطل کې څوک د چا تابعداری کوي؟ لکه اوس ماته پته ده امام چې پنځم رکعت کوي دا نشتی شریعت کې نو زه به بیا شاته سره ودرېږم. په زیاتي رکعتونو کې به د امام تابعداری نه وي ته به انتظار کوې چې کله امام سلام ګرځو سره به سلام وګرځي. والله اعلم. نہ خو ما وسوی لک سات مخک چې دا ګوتو چتول تنيشتي څه دلیل در رسول سمنه بدی نه هغه صحابه کرام اللهم رب هذه دعوه التام والصلاه القائمه الى اخره دا ذکر خود رسول سمنه ثابت دي. څوک چې دا وای پر رسول سمنه درود وای پپټه منظر بد ثابت تي رسول الله صلى الله عليه وسلم شريل بز شفاعت كون ده قيام فرس حلت له شفاعتي يوم القيامه خدا گوتي وجتو لسترگي خکرول بزور باندې درود ويل بس سپيكر وكي يا ده منزنه مخ كه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله ده تو غير شريك اروني په شريعت کې نشتي. والله اعلم. ګوره اول خدا خبره ده ساتي چې کله صف جوړیږي دا صف د منځ نه جوړیږي د منځ نه. نو په امام پسې شاته ته په دې منځ کې ودرېدې ته اخوا سړی به ستا خواله راځي ته به د هغه خواله نه ځې. دا مې یو قانون یاد ساتی. اکثر ملګري د صف پوره کولو هغه حیرسې ډېر اخوا روان شي نه ته په دې خپل ځي ودرې ته په منځ کې دی به ستا خواله راځي نه راځي. لا مساس بیماري وته دغه سامیري باندې چې وه چې خپل به خپې سره نه لګې او ټوپونه وایي چې خپه ور نږدې کېده که انس بن مالک رضی الله عنه چې وی وی نن سبا چې چا سره خپه لګې وي لکه د مس قچر په شان ټوپونه به وایي ځنګلي قچر یا دي. نو ګوره دغه په هغه وخت کې دا خبره کړې ده او نن سبا زموږ وخت کې هم داسې خلک شته نو ده سره به څه کوې تا ته اشاره مو وکړه نه راځي اوس پرېږد چې نه یې کوي صف نه برابروي او په دې صف نه برابرولو باندې دی ګناهګاري او صف نه برابرول د ګناه کبیره ده ځکه چې په دې باندې وعید راغلی. نو دې څه دي چې دا بعض ملګري زموږ د ډېر رسناک دي دا بعض خلک زه خپې نه لګي دیو بسیم خپه وړي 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 په پرېده چې نه لګي نه دي لګي. یو سړی تاو د خپل نږدې کړه دا د رسول سم طریقه ده خپه نه لګي نو تم د خپل حدود نه اوس نشه وړی دی ستا حدود دا دي چې څنګه چې ستا د بدن دی د دې سره ستا د خپې چې برابري نه ډېرې کولاو نه بالکل بندې تم د خپلو حدودو نه مه وړه. خو دا سړی که تا نه لرې کېږي او لرې کېږي او ته پسې خپه وړې وړې وړ تم یو غیر شریک کار کې پرېوتې دا یو فایده ځان سره یاد ساتئ چې تم په غیر شریک کار کې پرېوتې که دې خپه نه جوختئ نه دې لګئ قیامت پر ورځ به الله سبحانه وتعالی دې نه تپوس کې تا نه خو تپوس نه کي فاتقوا الله ما استطعتم دومره تقوا دومره یره د الله نه پکار چې څومره انسان کولی شو دغه موږ کولی شو چې اوس یو سړی خپه نه لګې کوي نه یې لګي اوس پرېږده په هغه حال کې لکه چې بعضو کسانو ته د دینه سهسې څه الرجي ورته کوي ده. والله اعلم. دا او د هغوی تپوس کې مخکې را کړه نو دقه خبره موږ وکړه کنه چې مقتدی به ناسي مقتدی به د تابعداري نه کوي او دته به انتظار کوي سلام ورځي چې مقتدی ته پته نه بخپله چې د حرکت د زیاتی رکات ته باطل له او د سر پاره کی تابعداری کوي نو بده کوي چې تابعداری نه کوي. الله اکبر.
اوه دری پیری ہو تو ہو یو معروف حدیث تے چی دی علماء بار بار پا بیانونو کیم بین کڑا پا کتابونو کیم لکلے چی رسول سم جمعات کی ناس ہوئی کس راگ منزی ہو کو بے پر رسول سم میں سلام ہو چی رسول سم تو علیکم السلام ہوئی بے تی راشد لارش منزو کتا منز ندے کڑے دیس وطو نیچ وہ نشوئی تا ندے کڑے فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلْ تا دسر کڑے نہیں بیا لار بیا لار بیا لار درین پر وطو یا رسول اللہ قسم میری پاگ رب رسول سم آگا تو وہ بدرے گے او طول موزی تو خدا خبر ہے بہتا کولا چیرو کولا لار شے نوچی خمو تمہین شے بیا بسر رو چت کے خمو تمہین با ودرے گے بیا بسیجدیر لار شے خمو تمہین سیجدہ بولا گے بیا برا پاس خب آرام بکینی چی ہر اندام خپل زیل رائی شے بیا بسیجدہ بولا گے ثم افعل ذالک فی صلاتی کا کلی ها بیا دا پا طول منزی کے بدا طریقہ کی دین دا واضح شو چیر دا پا منزی کے اتمنان نو دا پا منزی کے اطمینان نو اطمینان دا پا منزل کی لازم دے کم منزل کی چی اطمینان نہیں دا مجھنا قبلی ہے گور تاجود چی دے دا سڑے چی سم رکھے کولیش دوا سلور پینز شپاگ اتا دیسی زا آخری چی کم رکھا تو نکے دا بوی تر گرزی اگر بستا مرضی دے کدرے کے او کا یو کے کا پینزہ کے تکہ چاہ اگر آخری رکعت بلاغی لازم ویتر کرسی نہ تاجود رہتی جدا شو نہ ویتر رہتی جدا شو واللہ اعلم.